داجی اور شدا سدی ما یو خبره کولا ما وی د لسما پورې خو ما تعلیم وکو اوس ما ته تعلیم کوم د میډیکل سره ډیر زیات شوق دی ام چې وګړه ډاکټر جوړ شوې ما اجازه تر کاو د داخلي لپاره لګي پیسې راکا چې ما ته تعلیم جاری وساتم ارشد بس د لسما پورې تعلیم وکړه دا پوره دی ښا سپدې علاقې کې دی ملک پنوم باندې دی ملک شاباس خان دا ولې زکه چې زما مال دی جائیداد دی پوله پټې دی کټې دی نن نه پس پته د تعلیم او د کتاب نوم په خوله نه اخلي بلکې د سوال بته پټې د زی پټې به سنبالې دغه پوله به سنبالې او دغه اجره او دغه مال جائیداد به سنبالې اخر پښتون ولیدا نور تعلیم مالیم په دې قصو کې دی بالکل نه واده لیدو دا جستا خبره خدا جائیداد او دا مال دا خو پاتې کیږي خو زما د تعلیم دا وخت دی دا به زما نه لاړ شي زه به هم تباه برباد شم او زما را روان مستقبل به هم په تیارو کې وي دا جیب ما باندې تعلیم وکړه زه غواړم چې د ځان دپاره ستا دپاره او د ټول قام دپاره یو روحانه ستاره جوړه شم او د دې قام خدمت وکړم دا جی پلیز ما له اجازت راکړه دا اوس موقع ده دا وخت بیا په لاس نه راځي دا جی ویم بس نور تعلیم دی بالکل نه منم د سبا نه به ته پټې او کټې سنبھالې بس درجی تعلیم زما حق دی ما نه دا حق مت روڑا مت روڑا د اثر بچی د ډاکټرې په اخرنی سمستر کې مې 500 روپۍ پکار دي ملک صاحب ته ټلیفون کوم کې دي شي هغه را پیسې راکړي اخر ملک صاحب دی دا خو مسلم خان دی سوې السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام مسلم خان په خیر ملک صاحب یو خبره مې کوله جی جی وایا ما وی زماغه زوی یاسر اغا په میډیکل کې دی اخرنه سمستر دی سی 500 روپۍ پکار دی نو ما وی کته را ل 500 روپۍ را کینو ډیره زیاته مهرباني وای او هو هو مسلم خان دا څه ده کنه چې نن سبا خو ډیر زیات خراب یم اکثر زمونږ د پیسې بنی کنه نو ما سره خو دومره دي چې د جیب خرچه زر 2000 روپۍ بر سری کاغذ دی پکار وینو نور پیسې را سره نشته واده ورته ملک صاحب زما د ټبر لک سره زر دی اوب زتا سره کېدم خو سر مال دغه 500 روپۍ راکا ډیره زیاته مننه بای خپل شي بالکل را سره گنجائش نه کیږي د پیسو سیدا ملک صاحب ساسو خواخه ده ساسو خواخه ده سیدا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم نه یم پوا دونه ملک صاحب دونه مال جائیداد خاون او پیسې وسره نشته یو خو دا خلق نه دی بس خو لګیا به پیسې راکا او پیسې راکا او بلا زیمه میډیکل کای ودته تا ګوره او میډیکل تا ګوره زیبنو یا الله تمه ملشي تمه ملشي بچیا ډیر زیات خراب یم په دې وجود می سجل کیږي واخه یو اپتا وشو ډاکټران په ټیسټونو کې څه وایي دا جی ستا ټیسټ زما په لاس کې دی ډاکټران وایي چې ستا د پلار د زړه یو وال بند دی او ډاکټران وایي چې د ده په دې اپریشن باندې به 100,000 روپۍ خرچ راځي تاسې بچیا او کدام په دې هفته کې ونکو نو خدای مکا نور نقصان وشي 100,000 روپۍ غواړي بچیا ما هو چې تاسو مګ نه دا خرڅه کړې خو بس داسې وکړه چې دغه د پورې ون هغه ځمکه خرڅه کړه زما علاج به وکړه او دا جی تا ته پته شته چې دا پرشن به تاله څوک کوي څوک ته بچیا دغه ډاکټر څوک ته دغه ډاکټر په پیښور کې صرف یو ډاکټر دی او هغه دی او هغه دی زما زوی ډاکټر یاسر
ملک صاحب دا وخت دې خبرو نه دی زه سب دا خبره کوم چې دا زما هغه ډاکټر یاسر زوی دی د چا دپاره چې څو کاله مخکې ما ستا نه 50,000 روپۍ د سمیسټر دپاره غوښتې بهرحال ما بیا د خپلې ښځې کالی خرڅ کو نن هغه یو لوی ډاکټر دی الحمدلله ملک صاحب زه ستا د بیمارۍ نه خبر شوی وم ځکه نن راغلم ملک صاحب هیڅ فکر مه کوه جایداد خرڅولو ته دې ضرورت نشته زما د زوی سره دومره پیسې شته چا به خپلې پیسې بل کړي ستا آپریشن او ستا علاج به وکړي یوازې پیسې ګټل خو نه دي کنه د انسانیت خیال ساتل او مدد کول هم زموږ فرض دي تاسو به خاله زه سلام معافي غواړم ما نه ډېره ګټه غلطي شوې ده واقعي واقعي چې مال او دولت خو له لاس خیر دی صحیح او د ثواب خبره خو انسانیت دی د یو بل خدمت کول دي ما معاف کا زه ستا نه ستا د بچي نه معافي غواړم مسلم خانه زه ستا خبرو ته لاس کوم واقعي چې ته ډېر لوی سړی زه معافي غواړم زه معافي غواړم وګوره کنه دا جی دا هغه پلار دی چې تا ته د پیسو انکار کړی و نن څومره لویه قرباني کوي چې د خپل بچي تنها ستا د علاج دپاره ږدي زه بهم فخر کوم په داسې پلار باندې فخر کوم په داسې پلار باندې فخر کوم ګوره دا جی ما تا ته ویلو کنه چې دا جایداد او مال موږ سره پر ساتو او وخت به زمانه تیر شي او وخت زمانه لاړ جایداد په هغه ځای باندې پروت دی نن هغه جایداد ته د خپل علاج دپاره خرڅوې خو زما د تعلیم دپاره د پوهې او د رڼا دپاره دې نه خرڅوو په داسې پلانانو باندې ډېر افسوس کوم زه ډېر افسوس کوم بالکل بچیا تعلیم واقعي چې ډېر لویه سرمایه ده تعلیم ډېر لوی طاقت دی افسوس کوم مالا اوس جایداد که زما خپل بچی ډاکټر وی نن به باول بل چاته مینتونه کول او مسلم خانه ستا بچی هم سمخ بچی دی ما سره اوس احساس وشو ما مال کا بس ملک صاحب و تا ته د علاج ضرورت دی راځئ ما ځان سره ګاډی هم راوستی دی راځئ چې ځو سیده پېښور ته ځو چې ستا علاج مخکې وکړو راځئ نورې خبرې پرېږده وای الله دې مل شي